شروع کو تاکو امیدواران یا سیاسی لیدران دلته راځي نو دې ځای په دې خلکو احساس راغورځي دلته کوم کمیونټی زموږ ده یو خبر خدا کو چې لکه دلته کې داخله راځي دی یو خپل کمپین دی کوي یو خو چې دې د قوانینو احترام وکړي شي ځکه دلته موږ ټول پښتانه راغلي خوارې مزدورې لري په ټوک ډوډۍ پسې راغلي بیا دلته کې موږ د سیاسي پاټونو بالاتارو میو ژوند کوم سیاست هم کوو یو واضح خپل دریز لرو په سیاست کې خو چې زمونږ د کلي شامل سر دلته 300 کسان دي خو موږ دلته سیاست نه کوو چې د کم کلیواله کار د هر سیاسي ګوند کې سیاست کوي او کنه کوي کې سیاسي پاټا سره دی او کنه دی کنه کو په هغه هم یو تقریبا راغی بیا موږ کلیواله دې ته نه ګورو دغه چې زمونږ د سوابای پسې ته وګوري د پښتونخوا پسې ته وګوري دلته کې چې کوم د یمړو د ډرایورانو د یونینو دي په هغې کې دې ته نه ګوري چې دا یوسفزای دی او دا خټک دی او دا پریدی دی او دا ممن دی هغه د ټولو پښتنو په جامه مانی دغسې که زمونږ د مڼې کوم یونینو دي دغه که زمونږ د خیر ښېګڼې پښتون ویل پر ارګنایزیشن شو پاک خیبر ویل شو دغه هم د ټولو پښتنو په جامه باندې دي نو ما سره دا یو یره پیدا شوې ده چې اصل د مختلف سیاسي ګوندونو مشران دلته کې راځي هغې ته غونډې کېږي او هغوی دلته کې داسې قسمه خبرې وکړي چې دې ځای د خلکو ته څه مشکلات یا تکلیف د دې ځای د قوانینو پرانا کی جوړ کی یو خبر ده او بل خبر ده اسی نه چې دا اغه د کرکا او اغه پليتي او اغه ګندګي چې غیل دنه پر سیاست کې نن سیاست دغه ده سره سو د وطن پښتون زو خبره نه کوي چې پښتانه نن د کوم مسلو سره مخامخ دي د خاور د کوم مسلو سره مخ دلته تر هغه سره صورت حال په دې سو خبره نه کوي خو چې یو کستي تودري غوې ماده کړی دا کړی د بلی سوم لري کړی اوس در کانزلو د سپوک سپورو خبرو پورې دا خبره تللی ده نو زوام چې حسینا دلته چې کوم خلک راځي غي په کاده چې خپل پروګرام وړاندې کی خو اغه طرحه او اغه کانزل او اغه بدره دي چې نن ډیر بد مرغه زمونږ د سیاست برخه جوړه شوې ده چې غدل ترانه دي ډیر مننه کوم خوشاله پښتانه